السلام علیکم دوستان، هیله ده چې روغ او جوړ به زموږ سلامونه نیکې هیلې ومنئ. نن درته په دې ویډیو کې د دې سترې ډبرې په اړه معلومات وړاندې کړم چې د ناروې هیواد په هولنډ سیمې ته نږدې پرته ده. د دې سترې ډبرې نوم ټرول ټونګا دی چې په افقي ډول له غره څخه راوتلې ده. له لاندې بهیدونکي سیند څخه د دې لوړوالی 500 مترو ته رسیږي. د اوړي په موسم کې د دې سیمې لپاره ډېر زیات سیلانیان د دې تیږې د لیدلو لپاره راځي او په دې باندې ګرځي او تر ژی پورې ورځي. دا تیږه د ساتنې لپاره کومه پنجره نه لري او په دې باندې تګ راتګ کول هم له خطرونو خالي نه دي.